بسم الله الرحمن الرحیم. زه عبدالقیوم دی ریاضی استاز. څنګه چې مخکې درس مو د لسم صنف د طاقت په هکله وه، او اوسنی درس مو په یو دیرسمه صفحه کې چې د په یوه دایره دوه مماس رسمیږي، البته په نهم صنف په ریاضي کې دغه درس راغلی، غواړم چې تاسو ته در وړاندې کړم. هیله ده چې له دې نه او خدای دې وکړي چې یو څه استفاده له دې درس څخه وکړئ. په دې درس کې دلته راغلي که چیرې موږ په یو دایره باندې چې یوه نقطه په بیرون د دایره کې قرار لري، کولی شو چې دوه مساوي مماسونه رسم کړو. دوه مماسونه فرضاً که موږ داسې یوه دایره ولرو په دې شکل، له دې نه موږ کولی شو دوه مماسونه رسم کړو. ښه، دوه مماسونه خو موږ رسمولی شو. اوس دا ثبوتوو چې دا دواړه مماسونه اوږدوالی څه ده؟ سره مساوي ده. دواړو مماسونو اوږدوالی مساوي ده، یعنی که دته پی ای وایي دته پی بی وایي، موږ ثبوتوو چې پی د ای اوږدوالی مساوي کېږي پی دی بی سره مساوي. ښه، دلته که چیرې موږ په شکل کې وګورو چې په شکل کې وګورو دلته دوه مساله سه موږ کولی شو چې له دې ځایه د یوه نقطه ده موږ دلته واصل کړو، دا نقطه له دې نقطې سره، او دغه له دوه نقطو نه یو خط رسمولی شو. کولی شو له دوه نقطو نه یو خط مستقیم رسمولی شو. موږ څه شی لرو؟ یوه دایره لرو، یوه نقطه لرو په سطح کې، په مستوي کې. موږ ثبوتوو چې پی د ای مساوي کېږي له پی د بی سره. که موږ دلته کولی شو چې له ای ونه له دوه نقطو نه یو خط مستقیم تیریږي، یو مستقیم خط دا له دې سره رسم کړو، له دې دوه نقطو نه بیا یو خط. دغه دواړه مثلثونه مساوي دي، یعنی پی د ای او پی د بی او سره مساوي مثلثونه دي. پی ای او پی بی او سره دواړه مساوي مثلثونه دي. څنګه چې موږ په اووم صنف کې دوه مساوي مثلثونه موږ ویلي وو چې څه وخت دوه مثلثونه مساوي دي یا انطباق پذیر دي. که چیرې موږ درې ځله د یو مثلث مساوي له درې ځله د بل مثلث سره مساوي وایو چې دا دواړه مثلثونه سره مساوي دي، یو حالت. بل حالت دا ده که چیرې دوه ځله او مشترک زاویه د مابینی دی یو مثلث است، له دوه ځله زاویه مابینی دی بل مثلث سره مساوي، دا دواړه مثلث هم موږ وایو چې مساوي دي. که چیرې وایو چې دوه زاویه او مشترک ضلع دی یو مثلث است، له دوه زاویو او مشترک ضلع دی بل مثلث سره مساوي، په دغه حالت کې دا دواړه مثلثونه چه دي؟ مساوي دي. او په قائم زاویه مثلثو کې هم موږ درې رابطې نور لرو چې دوه ځله د قائم دی یو مثلث قائم زاویه له دوه ځله د قائم دی بل مثلث قائم زاویه سره مساوي، دواړه مثلثونه سره مساوي دي. بل حالت لرو که چیرې واتر یو ځله د قائم دی یو مثلث او واتر له یو ځله د قائم دی بل مثلث سره مساوي، دوه مثلثونه انطباق پذیر دي یا مساوي دي. بل حالت لرو که واتر یو زاویه د حاده دی یو مثلث، له واتر له یوې حاده زاویه دی بل مثلث سره مساوي، په دغه حالت کې هم موږ دا دواړه مثلثونه چه وي؟ مساوي دي. نو که چیرې څوک هندسه خلولي باید چې دغه تعریفونه باید چې تکرارا په قضیو کې کار وکړي څو چې حفظ او قضایه حل سي. ښه، اوس دلته کتاب کې راوړي پی ای او له پی او بی سره مساوي ده. دلته موږ ګورو کوم شرط دلته تطبیقو. دغه مثلث کې دغه شا ده له دې سره مساوي، یعنی ای او مساوي کېږي له او بی سره یا بی او سره او بی
دا شاوی دی طول شاوی مساوی دی کنم خب پا دوالا مسئله سو که پی ای پی ای او مساوی که گیلی پی او سره دوالا مشترکی دی دوالا مشترکی دی او دلتا منگا پی ایگو چه پا ماس بانده پا نقطه تماس که شاو مدتا دیر مهم موضوع ده زکر چه دلتا که منگا یو پا دی دایره که منگا یو ماس رسمه او ماس رسمه او دغه نقطه که منگا دل سره وصل که دا شاو دا تماس دا نقطه دی ماس دا نقطه تماس پا نقطه تماس که شاو پا ماس بانده عمود ده وقتی چه عمود سو دا زاویه له د زاویه سره دواړه نویدی یعنی زاویه د ا مساوی له زاویه د ب سره ده مساوی کی دواړه نوی ښه اوس وخت چې منګه دوه مثلث د قائم زاویه سو منګه ویلی وکړه واتر دا واتر د دې او یواز ولد قائمه دی یو مثلث لواتر یو زلد قائمه بل مثلث سره مساوی وی دا دوه مثلثونه چای دی مساوی دی منګه په مثلث قائمه زاویه کې ویل کا واتر دا د دې مثلث واتر داده د دې مثلث دی واتر داده د دې هم واتر داده د دوه مثلثو واتر په مقابل د قائمه زاویه کې چې واقع وی هغه تا واتر ویل کېږي دغه دینوی په مقابل کې دغه واتر ده د دینوی په مقابل کې دا دوه مساوی دي مشترک دي او دا وزله د قائمه دا بل وزله د قائمه ده منګه ویلی شرط کې کچری واتر او وزله د قائمه دی او مثلث له واتر یا وزله د قائمه دی مثلث د بل مثلث سره مساوی دوه مثلث انطباق پذیر دي بیا دا شای منګه ویلی کچری دوه مثلث انطباق پذیر ثبوت سو ورسته له دې حکم کو چې مقابل دی از مساوی ازلاو کې مساوی زاویه دی په مقابل دی مساوی زاویه کې مساوی ازلاو دی ښه اوس منګه دا وایو چې دغه مثلث له دې مثلث سره انطباق پذیر سو په مقابل دی او کې دلته کوم مثلث ده پی ای دا انطباق پذیر سو ښه دا چې انطباق پذیر سو حتما واتر له واتر سره انطباق پذیر دا شا له دا شاره دغه زله له دې زله سره مساوي دی یعنی پی د ای مساوي کېږي پی دی بی چې دی مطلب ته مونږ ورسېدو چې پی د ای مساوي له پی بی سره ولې مونږ دا واتر دا زله د قایم واتر زله د قایم سره مساوي دی دواړه مثلث مساوی دی دا زاویه نوی ده اول مگه دا ثبوت که دا قایم زاویه ده کنه پا مثلث قایم زاویه که دا شرط ده چه واتر و یو زلد قایم دی یو مثلث واتر زلد قایم دی مثلث سره مساوی دی دا انطباق پذیر دی وقت انطباق پذیر سو هم پا مقابل دی مساوی از لاو که مساوی زاویه و مقابل دی مساوی زاویه که مقابل مساوی زلی دی پس دلتا دا چلی دی سره منطبق سو دا مشترک ده خیدا اگدوالی لدی اگدوالی سره مساوی ده یعنی پی دی ای مساوی دی پی بی سره چه منگه دی نتیجه تا ورسیدو چنگه ورسیدو که چیر پی او دایره بانده لبیرون دایره دو ما ماس رسمی دایی سی دا دوال اگدوالی سره مساوی دی یا قضیه واسه دا ثبوت تا ورسیده البته پا کمک دی اوام سمپ ریاضی البته به دقیق قسمت مساوی مساله سوکی خا دلتا به منگه یو بل هم پا فعالیت که یو موضوع آقلی سی دست یو دایره ده نوشته ده چی پا دیر شکل که دا پی او ای دا بی دیتا وی دی سی دیتا وی فعالیت کرا آقلی فعالیت دی کتاب کرا من تا ایده سیویلی چه پی دی او مساوی که گی او ای سره دا طول زرد ده طول مساوی که گی سی او دیرو باید پی او زرد او ای مساوی که گی سی او زرد زرد او بی سره یعنی دقا اگدوال ازر که هر چو قاطع رسم که فرزن گاریم
کچری یو دایره که هر قسمت که قاطی بی دغه وګدوله زرد دی وګدولی مسوی کی دغه وګدوله زرد دی وګدوله مسوی دا وګدوله زرد دا سره مسوی ها دلتا منګه لرو کچری منګه دغه لدې سره وصل کو دا لدې سره دوه نقطه نه خطیری کی دا وصل ها اوس منګه زوونه دغه زاویه له دغه زاویه سره مسوی ده ولی مسوی زاویه دی پی مسوی کی گله بی سره دلیل داده چه طول محیطی زاویه چه مقابل دی عین قوس کی واقعی وی سره مسوی دی طول مرکزی زاویه مماسی زاویه خب دلتا دغه زاویه له دغه زاویه سره مسوی سو زکر دا محیطی زاویه در رأس پا محیط دا محیطی زاویه در دا زاویه پا مقابل در دقیق قوس که واقعی لدی دقیق زاویه که دستی منگه اونی سو مقابل عین قوس که واقعی لدی پس دوار زاویه سره مساوی دی پا هم دقیق شکل دقیق زاویه لدی زاویه سره مساوی دی دا هم زاویه دی محیطی دا رأس پا محیطی دایره که زل وطر دی دایره دی پا مقابل در عین قوس که واقعی دی گرلتا دغه زاویه ده دغه مقابل قوس دا زاویه ده مقابل قوسی داره عین قوس کی واقعی دی وقتی سه عین قوس کی واقعی دی خیر زاویه دی سی مساوی کی گل زاویه دی ای سر یا دا زاویه هم متقابل براست منگوی کچری پیام مثلث که دو زل سر دو زاویه سر مساوی وی په هغه صورت کې کولای سوې چې دوه دوه مثلث متشابه دي تشابه هیته از لای متناسبی دوه زاویه یا درې زاویه سره مساوی ښه وخت چې مقابل زل تناسب کولای سو تشکیل کو دی پی په مقابل کې کومه زاویه واقع ده کومه اوس دلتا کوم مثلثونه متشابه دي دا زاویه له دې زاویه سره مساوي سوه دا زاویه له دې زاویه سره دوه زاویه او درې زاویه سره مساوي دي خی پس دغه مثلثونه متشابه دي پی سی او مثلث متشابه له بی او ای سره مثلث سره متشابه دي دا دواړه مثلث متشابه سوه چې متشابه سوه له وروسته لغه کولای شو چې دغلته پی په مقابل کې چای واقع ده سی او دی پی مقابل که سی او دغه مسئله است که سی او واقع ده خیر دی پی مقابل که کم از آقا واقع ده او ای او ای صحیح؟ خب دی سی پی مقابل که کم از آقا واقع ده پی او دی سی پی مقابل که دی ای پی مقابل که واقع ده بی او یا او بی دغه زاویه چه مساوی دی که اولای سو چه دی پی مساوی بی ایده مقابل زلی تقسیم دی مقابل دی زلی مساوی مقابل زلی دی تقسیم دی مقابل زلی دی دقیقا تناسب مگه تشکیل کن خب دلتا مگه واسه نوشتا که اولای سو چه حاصل زرد وسط های نو طرف های سر زربیگی یعنی پی او زرد او ای دا طرف که اولای سو زرد کن دا پا دیکی زرد کو مسوی که گی سی او زرد او بی دلتا منگا البته دقا رابطه منگا کولای سو چه ثبوت کو چه پی او زرد او ای سی او زرد او بی یعنی که نور قاطع هم رسم کو فرزن بخی که منگا درس که ویلی که چی ردیر زیاد قاطع وی رسم سی دستی نوشتا کولای سو چه دغه وګدوله زرد دی وګدولی مساوی دا وګدوله زرد دی وګدوله دا وګدوله زرد دی وګدوله خب په دوا خطو کې موږ دا ثبوت کړ چې دغه رابطه فعالیت کې راغلی و ثبوت څه چې کچیر موږ ته سوال راکړي کولای شي دغه وګدوله زرد دی کې لدین په تمریناتو کې به سوال نه راغلی او اوس نه نه درس دلته پای ته ورسیده دلته موږ کاري خانگی لرو چې په صفحه دی بیا هم صفحه دی چویم صفحه ده البته سوال نزیاد دی په دو درسم صفحه که اما تباقی سوال نزی پاتی دی دا حل کردی او هم دستی په چلور درسم صفحه که هم سوال نسته ده په دیکارو کردی
او درس دلتنن خلاصو کوم خامخاسه کار خانگی به کار کوي او ولورز ته بیا نوای درس وای کوم خامخاسه.